لہذا د دیرشو آیتونو کې زیات آیتونه تقریبا 34 یا 37 آیتونه په دې کې د منځ سره جوخ ذکر چې دی نو دا د زکات راغلی دی، یو ډېره لوی اهمه فریضه ده. په دې وجه باندې یو خو د الله تعالی د نعمت شکرې دی، سړي سره مال ورسره دی، مال دی د دین زکات ورکوي، د دین خیرات ورکوي، صدقات ورکوي، نو دا یو د نعمت شکریه ادا کول دی. او جنت چې دی نه دا دو قسم خلقو دی، دا د صابرانو دی، د شاکرانو دی. جنت ته یا صابر ځي او یا به شاکر ځي، یا به انسان ځي چې هغه صبر کړی دی، ثابت قدم دی، یا هغه انسان دی چې هغه بس شکریه ادا کړې ده. ځکه نبی علیه السلام فرمایي د مؤمن او د مسلمان خو په هر څه کې خیر وي، که ښه حالت راحت راشي دی الحمدلله الحمدلله باندې یوازې کار نه کوي، ته به خو تش په خولې باندې الحمدلله زوتی نه، عملا قولا فعلا دا عمل وکړي الحمدلله، الله تی راضي شو. او که تکلیف راشي دی صبر وکړي، د الله فیصله ده، زه د الله په قضا باندې راضي یم، صبر یې وکړو، په صبره بیا هم کامیاب شو. نو جنت د صابرانو د شاکرانو نوم دی. د دې وجه علامه ابن قیم رحم الله نقل کوي په خپل کتاب غاثة الاحفال کې چې جنت سره نصف صبر او نصف شکر، نیم صبر دی نیم شکر دی، نیم د صابرانو دی نیم د شاکرانو دی. یعنی مؤمن چې دی دا سره دا به صابر هم وي، دا به شاکر هم وي. نو چې سړي ته الله مال ورکړی دی، دولت یې ورکړی دی، پټی یې ورکړی دی، فصل یې ورکړی دی، الله پې احسان کړی دی، شکریه ادا کړي. چې شکریه ادا کړه الله راضي شو، او چې الله راضي شو د الله پر رضا باندې جنت دی. په اعمالو باندې مراتب ملاویږي په جنت کې، په ایمان باندې کوم دې سي اجازت نامه ملاویږي، لیکن د الله پر رضا باندې پوره جنت ملاویږي. الله راضي شو، نو لہذا دا د الله رضا ده، د بندنه په صبر او شکر باندې الله راضي کیږي. د دې وجه ټول اعظم خبرم دارا چې د الله شکریا ادا کړه، د نعمت شکریا ادا کړه.